سلامونه نه کېلې احترامات مې ومنه ملګرو عبدالرحمن یم راغلی یم سلطان خیل درې ته زما سره په څنګ کې ملګري دي د نجم صاحب نه او د طارق عزیز صاحب نه متاسو ته شعرونه ریکارډ کوم ځوانۍ لپاره ګرځي مې تاوان مسافري ځوانۍ لپاره ګرځي مې تاوان مسافري چې نوی په نصیب کې مې ارمان مسافري ځوانۍ لپاره ګرځي مې تاوان مسافري چې نوی په نصیب کې مې ارمان مسافري او زه زما د بچو سره به پاتې ژوندون تېر کړم زه زما د بچو سره به پاتې ژوندون تېر کړم زه نه کوم نور په هیڅ شان مسافري زه زما د بچو سره به پاتې ژوندون تېر کړم زه نه کوم نور په هیڅ شان مسافري ویلې مې عمر ته چې زه ځم مسافرۍ له ویلی می عمر ته چې زه ځم مسافرۍ له ویلې زوی ونه کړې قربان مسافرۍ ویلی می عمر ته چې زه ځم مسافرۍ له ویلې زوی ونه کړې قربان مسافرۍ زمانه به چاته باندې نو وخت له تی با کړي چلته وې زما جانان مسافرۍ نایاب ستا نایاب نایاب غزل ته جنې جاړي دا وایي چې کاش نه په جهان مسافرۍ